داسې توتیان چې د اپینو په نشې روږدي شوي دي. د هند د منظور نیمج سیمو شاوخوا کې چې په قانوني ډول د کوکنارو کښت کیږي، ځکه کوکنارو کې د نشې لپاره نشهیي مواد د مختلفو درملو جوړېدو لپاره کاریږي. خو په دې سیمو کې له څو کلونو راهیسې توتیان د بزګرانو فصلونه سخت خرابوي. په اصل کې کله چې په لومړی ځل توتیانو د کوکنارو ډوډۍ ولیدې نو دوی فکر کوي چې شاید دا به کومه نوې میوه وي، خو بیا کله چې دوی د لومړی ځل لپاره وخوړل نو ډېر یې آرام او نشه کړل. دوی په قرار په اپینو دومره روږدي شول چې د ورځې به یو توتي تر 1300 یا 40 ځلو پورې پټي ته راته او د کوکنارو ډوډۍ به یې خوړلې. بزګرانو د توتیانو دې حرکاتو ته په کتو سره په توتیانو هر ډول هڅې وکړې چې له پټو یې وشړي. دوی د منیچرو، جالونو او حتی پټاکیو په واسطه د توتیانو شړلو هڅې وکړې، خو په توتیانو ځکه دې بریدونو هیڅ اغېز ونه کړ چې دوی په بشپړه توګه د اپینو په نشې روږدي شوي وو. په پای کې به یې حتی د ډوډو بشپړې غوټۍ له ځانو سره ځالو ته وړې او خپلو بچو باندې به یې هم خوړلې. دومره د اپینو نشیان شوي وو چې له ډوډو پرته به بل هیڅ شی نه خواړه. خو بیا کله چې به د اپینو کښتونه د سیزن مطابق ختم شول، ټول توتیان به لکه لیوني داسې شول، ځکه په الوت کې به مخامخ له دیوالونو سره ټکر کېدل، په هوا کې به د برېښنا په تارونو کې بندېدل او په ځمکو به تر ساعتونو پراته وو. خو بیا به د کال له نویو کښتونو سره پاتې ژوندي توتیان هماغسې د کوکنارو په ډوډو او د اپینو په نشې کې ښکېل وو.